أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. سورة أنعام شروع. سورة أنعام دیدے پوری دریم باب دری سورة ذکر شو ندی زینا نبے لسکم سل نمبر آیات پوری سلورم باب چلی گی دیکھے با تفصیلی دلیل وی دا ابراہیم علیہ السلام نا او بیا با دا اولس و انبیاء علیہ السلام نا دلیل ذکر کئی اجمالی دی آیات کے دلیل نقلی ذکر کئی دا ابراہیم علیہ السلام نا فتوحید بانی او ربط بید مخی سرا فدیل حاز بانی چه مخی رد شرکو پا دلائل و عقلیه و سرا نوص با رد شرکی پا جبد ابراهیم علیه السلام سرا دویم ده سی ربطو آیا مخی دا آغا چا ذکرو کو چی اتخذ دینه لہوان ولعبا وسوئی دا سی خلقو پتوا دا سی خلقو پا بارکی پتوا دا ابراہیم علیہ السلام او گورا چاچی دا دین نا لہو او لعب جوڑ کری دسی خلقو تا ابراہیم علیہ السلام فی ظلال مبین ویلی چداخ کارا گمراہان وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ عَزَرَ کلچی ویلی ابراہیم علیہ السلام فَالْفْلَارْ عَزَرَ چِ عَزَرِ نُمُو دا عَزَرَ ترکیب کی آتو بیان دے دا ابیہ رفا پلار سوکو آزر او دا صحیح قول لے چھ دے ابراہیم علیہ السلام لپلار نم آزرو بعضی مفسرینو لکا ابن جریر دل در تاریخ یو سوال ذکر کرے چھے دا قرآن نمعلومی گی چھے دا ابراہیم علیہ السلام دا پلانم آزرو خوبل طرف تا تاریخ والاوی چھے دا پلانم تاروخو بیائی جواب کرے چھکی دیشی دا ابراہیم علیہ السلام دا پلان دو نومنو آزر امنم و تاروخ امنمو یا یو یہ نمو او بلی لقب دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار ابن کثیر ویلے چی دا جواب چی دا بہتر جواب دے خوشیخ احمد شاکر رحمہ اللہ وی صحیح قول لارے چی منگا دا قرآن نمالومو چی دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار نم آزارو او دے مقابلہ کے چھ تاریخ سرکلی رین و تاریخ لپ دے مقابلہ کے اعتبار نشت دے وجہ دارا چھ قرآن کریم مکی دا قرآن پبارکی ویلی و محیمنن قرآن کریم دا مکنو کتابنو حفاظت کی نو دا تاریخ حفاظتم قرآن کریم کی نو کو تاریخ کی و خبر راشی
او د قران نه خلاف فی ندا بدلیلی پر خبر باندې چې دا تاریخ خطا دی دا غلط دی دا تاریخ بیا وی صحیح حدیث نمدا معلومی چې کوم امام بخاری او نور کتابونو راوړې چې محمد رسول الله فرمایي یلقا ابراهیم و اباه و آزرا چې رسول الله مولد ابراهیم د پلار نوم آزر ویلې چې هغه په دې دلالت کوي چې د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم آزر و نو کلا چې ویل ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته آزر چې نوم یې آزر و ویلا تتخذوا اصناما آلهه آیا ته جوړې اصناما شکلونو لرا آلهه حقدار د بندګۍ اصناما سره اے سورن مصنوع شکلونا چې هغه جوړ شوي شکلونه یې آلهه حقدار د بندګۍ جوړې د ابراهیم علیه السلام پلار بات بوتان جوړول او دې چې اونو د دې وزیرو او د دې مشرو د بادشاہ د طرف نه د بچ کم بت پاس کو او کم تصویر بیا پاس کو نو خلکو بیا داغا تصویر بیا بندگی کوله خو شهرستانی ویلی دی اسی تصویرونه نه وو بلکې دا تصویرونه چې وو دا د معبودانو د دی د اولیاو په شکلونو باندې ولګ وی کدا خبر نه نو عقل دا نه منی چې داسې تصویرونه د دی بندگی کوله نه تصویرونه وو خو علی معبودهم غائب په شکل د هغه معبودی غایبه باندې انی اراکا وقومک فی ضلال مبین زینما تعالی را استا قوم لرا فی ضلال مبین په گمراه اخکار کی ثم فغلطی او قوم دیم فغلطی انی اراکا وقومک فی ضلال مبین آیات بانی سوال دار ازی چې ابراهیم علیه السلام دومره سختی په دعوت کې ولی کوي چې انی اراک وقومک فی ضلال مبین نشاپوری جواب کړي چې دا قول د ابراهیم علیه السلام چې او دا رستو او د دینه مخکې په نرمۍ باندې دعوت ورکړي ولکه سورت مریم په هغه باندې دلالت کوي سورت مریم کې پنرم باندې دعوت د ابراهیم علیه السلام ذکر شو خو چار کلا پنرم باندې پوی نشو نو بیا او ته ابراهیم علیه السلام ډیر سختی وکړه تم گمراهی او قوم دې هم گمراه دے په دې باب وکذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض دا وکذالک یا خود تشبیه فاروالا کما علمناه ضلالت ابیه و قومیه نو کذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات سنچ موتا دا پلار گمراهی خودلیوا او دا قوم گمراهی موتا خودلیوا نو دا غشان نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض او یاد سی وکه چې قاسمی وی مشبه بیهی دارا ای تلک الارا پشان د دغا قردلو بانی نوری ابراهیم خیو منگ ابراهیم علیہ السلام تا د دغا قردلو پشان او یاد سی وکه چې دا کزالک دا پار دا کمال دا پاروالا او دیبانی دا رستا ملکوت ٹکیم پا دیبانی دلالت کی
وكذلك او دغسي فكامل طريق باني نوري ابراهيم اخي ومنغ ابراهيم عليه السلام تا ملكوت السماوات ملكوت دار مصدر صغرا خو وزن د مبالغه مراد د ملکوت نسد دې کې څه مراد دې معنا ملک السماوات والارض پورا بادشاہی د اسمانونو رزمک زن علماء دې نه تعبیر کوي په عجائبات سره الله عز و جل پورا بادشاہی د اسمانونو او رزمک ابراهیم علیه السلام ته خیمه نوری صیغه چې نه دا د مضاری صیغه ده مراد تینا دلتا حال او استقبال دوان مراد وسی متخیمہ او فراتون کی زمانہ کی بے متخیم دری دلائلو قودلو سفید دا جواب دادے ولیکونا من الموقنین لیکونا دا دری ما توپن لیہی دی ولیکونا دا محضوب دی ليستدل بها وليكون من الموقنين دير فارا چه دلیل ونسی پا دير دلائل باني او دير فارا چه شد پوخ یقین او پوخ بیان کون کنا دير دلائل و خودل و فائده دانا چه پوخ بیان بیا کئی یو مانا دارا مضبوط بیان کئی بیا یا یہ شی پخپلا د کلک یقین کون کنا دیر پارو تلا د دلائل خودل چی کلک یقینی پیدا جی لیکونا من الموقنین سوال دارے چرے دی ما تو پن لہی ولی حضب کر دی آت کی ولی یکونا دیکھ اصل کی اشارہ دی خبرتا چھلی تلکل اراء فوائد دری خودلو دیر فائدی دی یوازی و فائدن را فائدی دیر زیادی نو حضر دماتو پنلے کی اشارت آغا کسرت دا فوائدو تا چھ فائدی پکرے رزیادی دی پدی مسلک آیات داول ندسی دلالت کی چھ ابراہیم علیہ السلام تا اللہ دا مخینا توحید خودلے ہو و اللہ والا دا زیتی ایمان دا فارا نور دلائل متوخو دا چرد پا ایمان کی زیتت راشی و ترخی پا یقین کی راشی فلما جن علیہ اللیلو رعا کوکبا قال هذا ربی پس ہر کلا چیر و خطلا فا ابراہیم علیہ السلام من اشفا رال پشپا پی رال جنہ رو گوڑی دل پشپا را کوکبا نویلی دو کوکبا یستوری لرا مراد تین آغستوری دی چی قوم عبادت کو دا آغستوری قالا حازا ربی نویویلی حازا ربی دا زمارب دیستاسو دخیال موافقا فلما فلا کلا چی غائب شو پا سطورے سطورے ڈوب شو قالا اویل ابراہیم علیہ السلام لا احب الافلین مننکم آزد آغا چا سرا چا آغا پریوتن کی دی دی آت بانی یو اشکال دے یو سوال دے پر دی آت بانی سوال دارے چی ابراہیم علیہ السلام سنگا سوری توی چی حازا ربی چی دا زمار اب دے لگ دا خو دیر دا آغا دا شان سر دیر منافی خبر دا چی ابراہیم علیہ السلام وی چی دا زمار اب دے درے تراز چی دے مو دیرو علماء و مختلف ہو جوابو نکیو یو جواب خوی ابن جریر کرے دے دیکھی
هغه خو ډیر زیات خطا شوی دی په دې ځای کې. هغه وایي چې دا مقام د ابراهیم علیه السلام چې و نو د نظر مقام یې و، د تحقیق مقام یې و، لږ د معلوماتو مقام یې و. لکه وی اول کې نوی نوی د غار نه راووتو او داسې و طرف پوره نه و معلوم نه اولې چې په ستوري باندې نظر ولګېدو، نو هغه ته قتل ته ورېږه چې دا خو به د بندګۍ لایق نه یې. لږ دا خبره چې ده نو دا خبره ډېره خطرنه، دا ډېره غلطه خبره. ابراهیم علیه السلام ته څنګه د اوسه پورې دا پته نه وه چې زما رب څوک دی؟ د هغه د شان سره خو ډېره منافی ده دا خبره کول. بله دا ده چې صحیح حدیث کې دا راغلی دي چې محمد رسول الله فرمایي د قیامت په ورځ به ابراهیم علیه السلام د درې کذباتو د وجه نه شفاعت به نه کوي د خلکو دپاره. چا صحیح حدیث دی چې ابراهیم علیه السلام سلام له به خلک را جمع شي، نو هغه به وایي چې ما درې کذبات ویلي وو په دنیا کې. اگر چې هغه کذبات د ابراهیم علیه السلام نه مراد توریی وي، خو بیا یې هم ابراهیم علیه السلام په خپلو غلطیانو او کمیانو کې شماري. نو که د ابراهیم علیه السلام نه دا غلطي شوې وی لکه د یاد نه ظاهر نه چې څنګه معلومیږي او د ابن جریر قول، بیا خو به ابراهیم علیه السلام دا خپل غلطي خامخا شمارلی چې یو غلطي مې دا کړې وه چې ما چې دی په ستوري تا خپل رب ویلی وه، دا به هم پکې به شمارلی وی. لږ هغه حدیث کاره په دې دلالت کوي چې د ابراهیم علیه السلام دا خبره په دې بنا نه وه چې ګنې دا یې نظر کوه او معلومات یې کول او تحقیق یې کول چې زما د بندګۍ حقدار دا ستوری دی او که نه دی. او دا قول چې دی دا د قادیانی غلام احمد غلام محمد هغه داسې وایي چې پیغمبر د نبوت نه مخکې وایي کافرم کیدی شي داسې وایي. هغه به اول ویلې چې عیسی علیه الصلوة والسلام ژوندی دی، اول کې د هغه داسې عقیده وه لکه څنګه چې د نورو مسلمانانو عقیده وه. وروسته چې کله بیا د نبوت دعوه وکړه نو د دې نه وروسته بیا بدا ویلی چې څوک عیسی علیه السلام ته ژوندی وایي نو هغه کافر دی، داسې به یې ویلې. نو چا په اعتراض وکړو چېره تا خو به مخکې عیسی علیه السلام ته ژوندی وه، ویل زم په هغه وخت کې کافر وم. نو چا ورته ویلي چې نبی د نبوت نه مخکې کفر کولی شي، ویل او ولې ابراهیم علیه السلام ویل ولې د نبوت نه مخکې کافر نه اوسه؟ او دې آیت نه استدلال کوو چې پلما جن علیه اللیل را کوکب. دا خبره دی رستنو تفسیرونو کې زمنګ دې زمانی چې کم دا اردو والا چې کم تفسیرونه دي هغو کم دا غلطی راغلی ده او دا خبره ذکر کوي. لکه تفهیم کې د سیوی دی چې دا خبره د ابراهیم علیه السلام په طریقې د مرور او په طریقې د ځوان باندې اسی د ګمان په توری ویلې چې توری دا مې الٰه دی او که دا مې الٰه نه دی. لږ روح المانی وایي د دې قول رجم مخکني قول ته کی دا قول هم غلط دی، دا هم غلطه خبره ده چې څوک دا وایي چې دا یې په طریقې د یقین سره نه وه کړې خو د ځوان او د مرور په توری دا خبره کوي. هغه وایي داسې چې یاره موحد انسان باندې داسې په دمه دمه باندې داسې حالات راځي او بیا اخیر مرتبې د یقین ته ورځي. دا قول هم غلط قول دی. دریم قول ځینې چا داسې ویلي چې دې کې استفهام مقدر دی چې قال احاذا ربی منا احاذا ربی احاذا ربی
دا زما سکے رب کی دیشی بے ویلے چنا دا زما رب نشکے دا قول لے خو تقدیر چیرے نو پغیر دا ضرورت نا تقدیر تسو ضرورت تے بیا خاص کر دریوانو زینو کی دغا مقدر حمزہ نا دا رئیس تلی لگ سلورم جواب دا سکلے چا چہ ہاز عرب بیمانا فی زعمکم ستاسو پا خیال چاویلے چدلتا پینزہ میرش جواب کلے چہ ہاز عرب بیمانا یقولونا خلق رسے ہوئے چہ ہاز عرب بی چدا زم عرب دے رکھ دا جوابون ری خو قاسمی او شہرستانی دوان ویلی ری چه دا ټول جوابونه دا بهتر جوابونه نه دی لکه دا قول نه دی صحیح قول داره چه دا قول د ابراهیم علیه السلام دا د قبیلې د مجارات الخصم د قبیلې نه مجارات الخصم کله کله یو انسان د چا سره باس کوي که نو اسی داغ سر یو زی پوری خبر دسی داغ خبر کئی دی یو زی پوری او بیاول مقبوری چی دا سڑے با کم زی کیز پر اخپل خبر کی را گیرو مرگ دری مثال پا پختو کی رسی چی کلا کلا دو کسانی اوستا یو څوک دشمنی مثلا دلاره باندې وسط روانې ښه په مینه باندې ورسره ګپ لګې سوچ د دای چې کله یو ځای راشي او کنده راشي هغې ته به زه به ښکته ورواچوم مجارات الخصم د قبیلې نه یا بل تعبیر طریقه د انصاف باندې انصاف کول مال خصم دیو زی پوری و سری تا داغا سر تا جگڑا نکے و سختی و سر نکے مقصد دیلائی چی دے زمان دا خبر سمواوری انصاف مال خصم یا بل تعبیر دسے وکا دا بیان دے دا کیفیت دا استدلال دی آت کی چی دے دا استدلال دا ابراہیم علیہ السلام طریقہ بیان شویدہ دے دو جنا قاسمی وی فل آیا تو بیان لکیفیت استدلالی وصولی الی رتبت الیقین دے آد کے دے ابراہیم علیہ السلام دے استدلال طریقہ دا چھ پا دم دم بانی خبر بدا سے کو پا دم دم بانی ابراہیم علیہ السلام کو تداول نوی دیوے کرن چھ تاسو مشرکانے وی تاسو کافرانے وی دا خبر و پاغو خلکو ڈیر بدل گی دلے دلے دا وجن ابراہیم علیہ السلام و سردہ سے مراعات الخصم یا مجارات الخصم پتری قبانی و تدا سے ویل خواہ حاضر ربی دا زمان رب دے صحیح خواہ قال فلما فلا دا دیت زمان رب تاسوی او دا دی مثال دا سی دی لکہ قرآن کریم سورت سبا کی چرزی انا او ایاکم لعلا حدن او فی ظلال مبین چھ محمد رسول اللہ چھ چا سرباس کینم پدی طریقہ خوا یا با زا یا با تاسو یو کس با پا ہدایت بانیوی او یا با پا گمراہی اخکارا کیوی او دا خبر خو اخکارا وا چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا ہدایت بانی دے او قوم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا وقت پا ظلالتا او پا گمراہی بانی نو صحیح قول لارے چی دا دا قبیلی دا مجارات الخصم چی دا دا مناظری و طریقہ دا دا چا سر یو زی پوری و خبر تدرے دا پارو منی چا غستا خبر پا صحیح طریقہ بانے واوری دا دے دا وجن ابن کسیر وی دا ریاد دلان دے وی حاز المقام مقام مناظر لا مقام نظر دا دا مناظری مقام دے دا دا نظر مقام ندے بیا وی دلیل پیدا دے
قرآن کریم گواہ دے پدے خبر بانے چی ابراہیم علیہ السلام اغل اللہ تعالی دمخینا پویا پتوحید بانے ورکلے وار سورة انبیاء یو پند رستمات کہ اللہ فرمائی چی ما خو ابراہیم علیہ السلام لب پویا دمخینا ورکلے والتوی وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ اللہ وی ما ولد مخینا پوی ورکلی وا او ما تاوی دا پتا وچی دے دے پوی لائق دے اللہ ولد مخینا پتا وحید بانے و پی ایمان بانے پوی ورکلی وا شہرستانی وی فیا عجبا دیر اللہ تعجب خبر ہے چھ مل لا یعرف ربن چھ سوک رب نپی جینی مثلا آغا بس سنگ دسی ہوئی رسط را روان دی چھ لئلم یهدینی ربی لاکونن وی کمات لئلم یهدینی ربی دا ٹکے خوچ ابراہیم علیہ السلام وی معلمی گرا چھ ابراہیم علیہ السلام تمخن اللہ تعالی دا سے سیدین چرے خودلے ہو دوی مدسی دا بیاوی چه رستا یا تنو تا چه سوچو کی و تلک حجتنا آتینا ها ابراہیما دام پا دی دلالت کی چه دا خبری دی ابراہیم علیہ السلام پا طریقے دا حجت بانی وی دی استدلال پا طریقے بانی وی بیاوی که زن خلق دا زن خبری کی که وی دا خبری چی دے دا حازا کلا دا دا خلق و خبری پری دوا چستاسو پا خیال کی او یا آیا دا او یا دسی چی دا پا طریقی دا مرور او دا زوان دا خبری طولی پری دوا وی پری دوا دا خبری طول خلپ قاب دا دا قاب دا غرنا چی خلقو پا میخ کی مشہور دے کوئی قاب چی و توی کن دا آغا غرن اغا پلو دا مسئلی دا جوابون طول گزار کن ورجع بنا الى ما هو شاف و کاب آغا خبرو ترجو کا چی کم کافی و شافی خبر کافی و شافی خبر سر بس دادا کن چی پا ان الموابقت مع الخصم فی العبارة على طریق الالزام من ابلغ الحججی کل کل دا خصم سرا پا عبارت کی ملگرتیاں کول دا الزام پا توربانی چستا مقصد سی چی دے پا دے دلی خبر کی را گیر کما دا من ابلغ الحججی رٹولنا قوی طریقہ دا دلیلی نو دا یاد چی دے کن دا پا طریقے دا استدلال بانی دے پا طریقے دا حجت بانی دے پا طریقے دا الزام بانی دے لگون تی موافقت و سروکو الحاز ربی دا زمار اب دے تاسوی ہوئی چی دا زمار اب دے او زدہ خبر دا سماو من لیو زی پولی چی دا زمار اب دے خفلما فلا کلا چی غائب شو چی کلا غا سور غائب شو نقالا اویل ابراہیم علیہ السلام لا احب الافلین لا احب لا احب عبادت الافلی زوات مقصد نرے دے سطور دو بندگی سر زمامین نشتا لا احب الافلی دا کم چی پریوزی کنا اگر عبادت لائق نئی دا گو سر زد عبادت مین نکو ما لا احب الافلی یاد سی تعبیرو کا لا احب الوحیت الافلین زمینہ نکوم دا الوحیت دا چاہ سر الافلین دا کم چھڑو بیدن کی رئے اوپری وطن کی رئے دا دی سر زمامین او زمام محبت نشتا خکور ابراہیم علیہ السلام خبر لگا عام اکلا دسی او نویلی چھ لا احب ہو یا لا احب الکوکبہ سطور خاص ذکر نکو بلکہ خبر عام اکلا ہر چابانے چی اپول رازی ہر سوک چی پریوزی او بیائی سی غد زویلو قولو ویلا ستا اشارہ دا دے قبرونو کی چ
شدا کم اولیاء دی او اغو بانیم اپول راغلی ری پریوتل پی راغلی دام دا عبادت حقدار نری گوری خبر بلگ عام کی چی حر یو الہ تا سوا دا اللہ نشامل شی یو اللہ دے چی پاغبانی اپول نرازی او نور خو پا ہر شیبانی اپول رازی پریوتل پی خام خارازی رازی دے دا وجنا رومی وی دا یاد چی کلوے کننو دے آت پا مقصد زان پی کوئی آن درین وادی مرو بی این دلیل لا احب الافلین خوان چون خلیل پا دی دنیا کی چی عرضی کی گرزی کنا دے دلیل نا پا غیر مگر زباز او دا دی ابراہیم علیہ السلام چغب پا عرضی کی وائے کا چی لا احب الافلین رومی دسی ویلی دیا او سکندر نامی والا دسی وی خلیل آسا درین ملکی یقین زن ندائی لا احب الافلین خوان وی داد یقین دروازہ دا باچاہی وحا ہر وقت کی دا چغ وحا دا ابراہیم علیہ السلام پشان ترسی وایا چی ہر چابانے چی اپول رازی اغد عبادت حق دار نہیں لگ او دا محمد رسول اللہ پیو حدیث کی ریتا اشارہ کریا حدیث کی را گئی صحابی و طویل یا رسول اللہ منگ بتا طویل سجدہ کو یو ملک تا صحابی تلے اغی بخپل و مشرانو تا سجدے کولے ویل یا رسول اللہ منگ بتا تا سجدے کو رسول اللہ و طویل لو مرر تا بی قبری سبا زمان پا قبر تراشی ما تا بتا سجدہ وکی و پول پا ما باندی رایش زفر قبر کے پروتے مبیع و ما تسجیدہ وکی صحابیو ایلنا محمد رسول اللہ و تدا مقصد و داغٹی کی چابانی چی اپول رازی او پر وطل رازی اگر عبادت حق دار نئی باز فلما را القمر بازغا کلچی ولدن اسپومی بازغا راہکار کی دن کی اسپومی ولدن چیانا راہتن کی وا قالا حازا ربی ویویلی حازا ربی دا زمان رب دے دا زمان رب دے فلما فلا کلا چی پریوتنا سپو مئی قالا ویویلی لیلم یحدینی ربی کچری دمکینا ہدایت نوے کلماتا رب زمان خام خاوے بزا من القوم الظالین دا قومنا چاگا گمراہ دی آغا قوم چی داغین اخپل الہی ارشوے دے زبم دا آغا قوم نویلا اکونن من القوم الظالین دا یاد ہم پا دی دلیل دے چی دا قول دے ابراہیم علیہ السلام چوکن دا پا طریقی دا استدلال بانے و نا پا طریقی دا شک بانے زکر دی آد دلان دے قاسمی وی قول ابراہیم قول من ینصفو خصمہ ما علمی بی انہو مفتل دا قول دا ابراہیم علیہ السلام چی دا پترقی دا سبانے دا اغچا قول دے لکا سوک چی دا خپل خصم سر لگی انصاب کی دا دیر پارے چی دا آغا خبر را نقل کی خوت پتی چی دا ستا خبر غلط دا خزاسی را نقل کومی دا دیر پارا چی زب پتہ تا تولے گی چی تا سر زد نکو مائنات دا سر نکو ما خب یاو توی چی گورا دا تچی کم دلیل ذکر کے او چا تا الہ وے اگا کی دا الوحیت وجہ نشتر پاگے کے نقصان رازی پاگے کے کمی رازی رگ لئلم یهدین ربی لم چی دے مزارے داخل شی مانا دا سید مازی سراب کہ دا مخین زمارب ما تہیدات نوے کلینو لاکونن من القوم الظالین دسی نوے چی زب الظالوے بلکہ وی لاکونن من القوم الظالین کہ ما رب زمار تہیدات نوے کلے زبم دا گمراہانو دا قوم نوے فلما را شمسا بازغتا قالا حازا ربی حازا اکبر کلے چی ولی دلنور لرا
بازغتن راہکار کیدن کے دیر رنا کون کے او خرہ کارشو نور راہ کارشو قالا وی ویلی حاضا ربی دا زمارب دے حاضا اکبر دلوی دے دے نورنا دا جملے چرے حاضا ربی دے ٹولو کی ترقی دا ادنان آلاتا اولی دا سوری بان استدلال دا توحید چرے دا ذکر کر پاغ وقت کی پاول کے دسی گزارے والا خبر وکل چلا احب الافلین گزارا خبر بیا چی کل دویم دلیل تراغے نو بیا یہ خبر لگا سخت اکلا لا اکونن من القوم الظالین وہ شکل دے دریم خبر ترارسی نو بیا وی انی بریء مما تشرکون خبر بیا دے رہا سخت ہی ہوتا خوایات بانی سوال دارے چه حاضا کے خوی اشارہ دے شمس طرح او شمس چرے نو دا موانس دے حاضی ہی پکار یو جواب خود سی دے چه دا دوجر تذکیر دخوا خبر دوجر نے حاضا وے دا بری کافی کیویری چکل زمیر یا اسم اشارہ دائر شی پمین دا مرجاو دا خبر کے نرعیت دا خبر اولاوی دریات دا مرجاو او دا مشارن لیہی دا یو جواب خود سرے او چاویلی چی دا حاضا فتاویل دا مذکور سا دا کم چی مخی ذکر ہو شو یا فتاویل دا معبود سرا حاضا را بیر خود جواب چرے محایمی کلے اگوی حاضی ہی ذکر ونوا سیانت الرب عن شبہت التانیسی دیکھے کہ حاضی ہی ویلے کہ رب دٹی کی سر را دا تانیس سیغا ذکر کا والمناسب نو لگ دا رب چرے دا آغا سر دا مذکر اشارہ مناسب وا ذکر دا سی ویلے چی حاضا ربی او دا سیون ویلے چی حاضی ہی ربی حاضا اکبرو دا لوی دے دے دوانو محکنونا دا مخی چرین آغا دا دینا وارو دی او دا غصیدہ پا نفس الامر کم دا غصیدہ دا خو دیر غٹے پنیز بسر دینو روتا خو فلما فلتا کلچی پریوتا نور وی ویلی زما قوما زب زار ما مما تشرکون من عبادت ما تشرکون تاسو چر چا عبادت کوئی کن داغ عبادت نزب زار ما زداغ عبادت نکو مرگ ما مصدریم سے کی اے من شرک کم بیا بتا تقدیر تا زورت پاتی نشی لگ زاب زار ما مما تشرکونا ستاسو دا شرکنا او کما موصول شی آیت دا موصول و بے حذف منی من اللذی تشرکونو او مراد باتی سی من عبادت اللذی تشرکونو دا غید عبادت نزبی ازار انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض بیان کئی دا خپلی آقیری اظہار کئی دا خپلی آقیری ما خو تابع کلے خپل زان آغازاتا فطر السماوات والارض یا ما گرزولے دے خپل مخلر آغازاتا چناشنا پیدا کلی اسمان نوزمکا حنیپا اکلک موحد ما وما نمین المشرکین او نیمزا دا تنظیم دا مشرکانونا دائی سر زمائی سے تعلق نشتا وما نمین المشرکین وحاجہو قومہو دا ٹکیم پدی دلالت کی چھ دا خبر دا ابراہیم علیہ السلام چھوا دا پترقی دا استدلال او دا مناظری بانے وحاجہو قوم او دے دا وجنا امام رازی رحمہ اللہ وی چھ دا قصہ چھ تا گولی کنا حاضح القصہ من اولی الاخرہا انما وردت
دا ټول قصه چې دا اول نه چې ګوري ته نو دا پدې خبره باندې دلالت کوي چې دا خبره د ابراهیم علیه الصلوات والسلام چې وی دا په طریقې د استدلال باندې وی او په بار د براءت کې وی د شرک نه او د سينو چې لکه ابراهیم علیه الصلوات والسلام ته غنی دغه وخت پورې صحیح توحید نه معلوم. وحاجه قومه قال تهاجوني في الله جګړه شروع کړه د ابراهیم علیه السلام سره قوم دغه قوم یو سره جګړه شروع کړه. وحاجت ته وی د ابراهیم علیه السلام د ترم نه دلایل او دا غي د ترم نه سي جګړه وره. نو ته ویل ابراهیم علیه السلام آیا جګړه کوي تاسو ما سره فی الله فتوحید الله کې حال دا دے وقد هدانی چلا ما تد مخنا خودنا کلی دا د توحید پا دلائلو بانی ما تا خورب العالمین دا مخنا توحید خودلے دا تکم پدی دلالت کی چی ابراہیم علیہ السلام دا خبر چی کولا ندائی پترقی دا استدلال بانی کولا مناظری پا توری کولا ما سویل جگڑی مکوی ولی زکر چی اللہ ما تا دا مخنا توحید خودلے وقد احدان ولا خاف ما تشركون به زخنيره گما دا سنا چتا سي شریکوي د الله سره دا غي نه سماي رنشتا الا يشاء ربي شيئا مگر چي اوغالي لكن چي اوغالي سما رب شيئا تشيلرا سمانا د دې ټکی الا دا چانه استثناء ستاسو دالی حو نیری گمنا الا یشا عربی شیا مگر چه زما رب سو گواری او پا تقدیر کے مال سلی کلی وی ددائی دا طرفنا ناغ خوبدا تر رسی کر الا یشا عربی زما رب کو پا تقدیر کے کمی خبری دا تکلیب ما تر سوال مقرر کری وی ددائی دا طرفنا اغا خو کی دیش دیکھے مقصد دی ابراہیم علیہ السلام دارے چی ابراہیم علیہ السلام خبر پا تقدیر بانی حوالہ کئی لگا کل کل یو تکلیف در رب العالمین در طرف نمقرری او آغا خامخا انسان تاغ تکلیف پور رسی آغا تقدیر داغی بیان بخامخا کئی لگ مقصد دی ابراہیم علیہ السلام داؤں زد دے آلی ہونے نہیں رے گما مگر چھ زمارب دا سی رادہ کڑیوی پا تقدیر کے اغبا ما تخا مخا بے رسی گے لگا خود دے آلی ہونے نہیں رے گما لاستا سوچے کم آلی ہون معبودن محایمی یو بلا معنی کی اغا دعو اللہ یشار بی دادا مقدر کلام نا استثناء کر دے اغیر سے وی لا اخافو ما تشرکو نبی الا اے لا اخافو ضرر على نفسی من تاثیر ما تشرکو نبی دے پوری داد دے ٹھیکی مانا کی بیوی الا ان یشاء ربی ان یجعل لهم شیئا من التاثیر کلام مقدر دارے مگر چی زمارب اگاری چی ورکی دتا سشید دیو تا سشیر تاثیرنا کلا ولا دسی کار وکی کنه چې ستا سیر ولا ورکی س زور ولا ورکی دی علی حول ورکول شي خو الله ولا تاثیر نه ورکی ولی لانه وسع ربی کل شیء علما زماره خارشی تدا علم رسیدلې نو کاغه دی ولا ستا سیر ورکی کا بیا خوب التوحید چی دے آگے تا نقصان او رسی ذکر اللہ تعالیٰ دے والا تشیر تا سیر نور کئی سا قوتا و سزور والا اللہ نور کئی دا وسیع ربی کل شئین علم دا بد دے ایشا عربی شئین دا غی مقدر کلام سر دا اولے گی رہی دسی بیوی کزما رب اغاری تشیر تا سیر نور کولی شی ولی داغا واکر داغا زور دے خونی ورکی دے والا ستا سیر نورکی ولی
وسع ربي كل شيء دا وسع بداغه مقدر د پارا علت شي دا كلامي محذوفه د پارا بدا علت دسم ته شي کوله چې دا وسع ربي د ايشا ربي سره ولګا مگر کزما رب اغاری تشی لرا تو تکلیف لرا او زمار پارے پا تقدیر کی لکلئی نو ما تباغر سی خامخا او دا خبر زکا کو مچے وسیع ربی کل شی علما زمار پا ہر شیطا دا علم پلی آس سر سیدرے نو دا با متفتحی چی زمار پارا پا تقدیر کی سی تکلیف لکل شوی رے او کنلے لکل شوی وسیع ربی کل شی علما پر آخر رب زما هر یو شتا دا حیثیت دا علمنا دا علمان ترکیب کی را تمیز دے وسیع ربی کل شین علما او در تمیز منگ دا حاصل مانا کو ذکر نسبت نا دا فیل چی پائل تاوشی او دا آغین چی کم تمیز راشی نو تمیز دا پائل نا اصل کے پائل وید تمیز محولہ عن الفائل فاصل کی فائلی در یہ معنی منگر سے کہو پراخ دے علم درب زمانگا ہر شیطا رسید لے دے علم درب زمانگا ہر شیطا ہر شید اللہ دے علم دلان دے دے افلا تذکرون یا دمر نسیتنا اخلیتا سو وکیفا خافو ما شرکتم دی آیت کے بیان کئی دا محاکم یوز وکیف آخاف ما شرکتو تاسو پہ سلو کئی یو طرف تستاسو دا معبودانو حال لے او ستاسو حال لے یو طرف تزمال لا دے او زمان حال لے زجرے کم چا عبادت کم نداغین تاسو نہیں رہ گئی نزبسنگ ستاسو دا معبودانو نوی رہ گئی وَكَيْفَا خَافُو سَنگ بَوِدِ گَمَ زَمَا شَرَكْتُمْ دَاغَ چَانَا چِتَاسُو شَرِكْ رِدِ دَلَّا سَرَام وَلَا تَخَافُونَا او تاسو نیرے گئی دلانا چِانَّكُمَ شَرَكْتُمْ بِاللَّهِ زَكَ تَاسُو شَرِكْ رِدِ دَلَّا سَرَمَا غَسَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانَا چنہ دیرہ لگل اللہ داغی پر شرک بانے پتاسو سلطانہ سدلیل دلا تخافونا دری مفعول حضر دے لا تخافون اللہ اللہ نے نہیں رہ گئی او انکم لئنکم اشرکتم باللہ زان تا نگوری شرک کی اختی زب سنگوی رہ گما تا خدا سی کارونا کلی ستا سیر مناسبوا فَأَيُّ الْفَرِقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ کم یو دا دوانو ڈالونا دیر لائق دے فامن سرا کتا سفوئی گئی زان نے فریق جوڑ کو یو مستقل ڈالے زان نے جوڑا کلا اور دا چرے دا زڑاور انسان صفت وی دشمن توی ماتا دا یو کس پا نظر مگورا ز فریق ما ز مقابل مستا کم یاو دا دوانو فریقینونا دیر لائق بی فامن بانے کا تاسو پوئی گئی مراد دا امن نصر دنیا کی ہم امن مراد دے و آخرت کی ہم امن مراد اللذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم جواب ذکر کئی دا دا کلام چھرے دا یا خود ابراہیم علیہ السلام جواب دے او یاد اسی وقت چھ دا ادخال الہی کا دا ابراہیم علیہ السلام جواب بدی چھشی اللذین آمنو ابراہیم علیہ السلام وی آمن والا دا خلق رے کم خلق اللذین آمنو ولم یلبسوا ایمانہم بظلم او یاد اسی وقت چھ دا دا اللہ کلام کا داد ابراہیم علیہ السلام قوم خسنوئی کر خطی اللہ ویزی ویما دا سی خبر اکوما چا کسان چی مانی روڑی او نیو زیکل ایمانہم دخپل ایمان سرا بی ظلم شرک لران اولائک لهم الامن دا خلق لبا پورا منی ویر لم یلبیسو ایمانہم بی ظلم دی آت کے دی ظلم نمرات سے دی آت کے
صحیح حدیث تدی تفسیر دی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی چکل دا آیات راغے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اصحاب دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویل رسول اللہ تا یا رسول اللہ وایونا لم یظلم من کی راس کسب سوکی چا غب ظلم نہیں کرے ہر چا من کی ظلم کرے گا. دو صحابہ کرام و ذہن ظلم نے مراد سواخست العام گناہوں نے واقعی اور وجہ دعوی نکیرہ راغلی وا او پسیاق دنپی کراغلی وا دلالتی کا او پو عموم بانی داغی دا وجہ صحابہ کرام ظلم نے مراد ہر گناہ واقعستا ویلی یا رسول اللہ دیات کہ اللہ فرمائی چھے امن بداغ چاد پاری چھے چاد خپل ایمان سر ظلم گناہ نہیں یزے کی نمان کی راسی کم کستے چھے آغا با گناہ نہیں کی. رسول اللہ تو فرمائی دی زنی رواتو کی رسی رہ دی چھے پانا زالات دا یاترانے چھے ان شرک لظلم عظیم او زن روایتو کی رسی رضی علم تسمعو الی ما قال العبد الصالح اغا خبرتا سنے دا ورے دلی چھ کم یو نیک عملا بندہ کلی را چھ مراتین لقمان علیہ السلام لے رہے داول روایت چھرے فنزلت یعنی اغیر تفسیر دے دا خبر مکی منگ بیا بیا کلی چھ صحابہ کرام تفسیر پا مقام کے دس ایک تعبیر کئی چھے نظرت مانا دا داغیات دایات داغی تفسیر دے رہی داغذ ایک ہم دا نزول دا ٹکے صحابہ اکرام و تابعین استعمالی لئے سید آرے چھے داغ آیات چھے دا دین مخ کر آگلے ہو دا دیات نمخ کر آگلے ہو او مقصد دا رسول اللہ داو داغ آیات چھے تفسیر دے دا دیات دا پارا چھے مراد دا ظلم نصرے شرک تے مراد دے کپر تے مراد دے نو آکسان چی ایمان روڑی او نیو زیکلے دے ایمان سرا بی ظلم شرک لرا دیبانی سقری نرا چی ظلم نمرا چیرے دے کی شرک مراد شرک تے زکا مراد دے دو وجری یو خدا را چی ظلم مطلق ذکر کئے او کل چی یو شے مطلق ذکر شینو مراد تینا فرد کامل مراد او فرد کامل پا ظلم کسر ہے اگر ظلم دا شرک مراد دوی مدارا چی لم یلبسوی ویرے لبس ظلم چرے دا ایمان سر چی او زیکی کا نو محل دا ایمان چی کم زیوی نو دا ظلم نبم اقا ظلم مرادوی چی داغی محلم اقا زیوی ہے دا ایمان محل سرے اغا زڑ دے نو دا شرک محلم کم دے دے اغا زڑ دے لگ اللذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم دیکھے زمحشری چرے زمحشری اغا معتزلی دے ناغا دے دے کہ وہی چھ ظلم نہ مراد دے کہ سرے وہی مراد دے دے نہ گناہ دا ہوئی داغا ذہن کی دسی دا چھے دا معتزلہ و مذہب دسی دے گناہ چھے دے کنا گناہ وی چھوک چھے گناہ کئی ناغا انسان چھے دے وی امن والا بینشت دے آغا دا پا او دا دے آت ندسی مانا اخلی چلم یلبی سو ایمانوں بی ظلمین مانا سر چھے یعنی گناہ ہی نہیں کری آگا زان دا پار یہ وجہ موئی وی ظلم نا مراد گناہ زکا مراد دا چھ شرک چھ دے وی دا ایمان سر دا سر یو زی کی دے نیشی وی دا کی دے نیشی چھ سرے دے مومینمی او سرے دے مشرکمی لگی دا معتزلہ و مذہب دارے چھ گناہ چھ چا دا ایمان سر یو زی کلن راغ دا پار با امن نی لگی خدا دا زمحشری دا عقل خبری دے لئی سے اعتبار نشترے ولی
یو خود قرآن نہ معلومیگی صراحتن دبل زینا سورۃ یوسف کے بناش انشاءاللہ الت اللہ وی وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون آیات کے اللہ وی دیر خلق اللہ منی ہم اور شرکم اسے ہو دے کئی نہ تو قرآن نے رسی معلومی کی چی شرک و ایمان یوزے کی دیش یو خدا دو مدسی دا چکل محمد رسول اللہ دا یو خبر تشریح کی نو بیا دا عقل خبر اللہ پدی باب کے اعتبار نہیں پدی سوا اذا جاء نحر اللہ بطل نحر المعقلی یو شاعر ہوئی رہی چکل پیو مسئلہ کی دا اللہ نحر راشی من اللہ یو خبر ہو کی داغ نبی ہو کی بطل نحر المعقلی داغ وقت کی دا عقل نحر بیکار نکی داغ دے چکل صحیح حدیث پہ او باب کے پدے باب کے دا تفسیر بھی مبرے باب کے دا چاہ دا عقل خبر لبے اعتبار نشتہ پدے او بیا تفسیر قاسمی ویلی چھ دا دا دے زمح شری خبر بیام غلط دا دا عقل پلے حاسم غلط دا نفسی تصدیق چھ دے کنا دا دا شرک سے یوزی کی گی ایمان پا مانا دا نفسی تصدیق سرا دا دا شرک سے یوزے کی دیشی عقلم دا دے مخالفت نکلے گئے سید ایمان شرعی چی کم دے آغاو شرک دوانا پزلک نجم کی گئے خو ایمان پا مانا دا نفسی منلو سر پا دے مانا سر عام و مشرکانو ایمان پا کیو اللہ بے مانا خود دے سر سر بے شرک ہم کاولا گئے اولائک لهم الامن دا خلقا دیور فرد کامل امن وهم محتدون او دیدی کامل ہدایت والا دیرو شراح داوی دی صحابہ کرامو خو شرک نو کرے کا او دلان دا دیری ایری دا وجن ظلم پمانا عام سراخستے ہو دا کل چی انسان دا رب العالمین دا دیری ایری کرن اگر تخپل غلطی وڑا ہم دیر اگر تخکاری گلد وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ دا آیاتم پدی دلالت کی چھے دا مخ کی خبری دی ابراہیم علیہ السلام چھوی دا پترقی دا مناظری سروی او پترقی دا استدلال سروی بلکہ کدے مکہ آت تلک سوچو کی کرن اللذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم دا آیاتم پدق خبر دلالت دی ولی کہ ابراہیم علیہ السلام نعوذ باللہ یوزل چرے رب تنوے معلوم او آغا چرے ستوری تا رب ویلے نبیا خود آیات چرے دا آغا خلاف مکر زکا آغا ہم دا خپل ایمان سر بے ظلم یوزے کرے دا ٹول فدی دلالت کی چی ابراہیم علیہ السلام دا مخی خبری چکلے ویدائی پترقی دا استدلال وان کی یا پترقی دا مناظری وان وَتِلْكَ حُجَّتُنَا تِلْكَ سَرِ الدَّلَائِل المشارن الیحَا دا مخی چکم دلائل بیان دا زمنگا دلیل چمنگا ورکلے ابراہیم علیہ السلام تعالی قومی ہی فخلاف دا قوم بانی دا سی دلائلو چلنا ابراہیم علیہ السلام لے دا قوم پا خلاف بانی ورکلیو علا قومی دا قوم پا خلاف بانی دا حجتنا آتیناها ابراہیم علا قومی نرفع درجات من نشا پرتکو منگا مرتبی دا شاچی اغارو یقینا ربستا چرے حکیم علیم حکمتن والا دے علیم پوی دے وحبنا لہو اسحاب دا وس انعامات ذکر کئی دا خیست توحید کل چی اللہ سلیتا سیعہ قیدہ نصیب کی کر داغی دا وجہ نبیہو تا انعامات ورکی آغی انسان ابراہیم علیہ السلام پا باب دا توحید کی دیر کلکو ذکر اللہ تا دا سی خیست حیبیہ و انعامات ورک بخلے اومنگ ابراہیم علیہ السلام تا اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام دیکھ اسماعیل نرے ذکر کلے علیہ السلام داغی وجہ رسے وان چھے دیکھ
دا اسحاق علیہ السلام یو لوی نعمت په نسبت سره اسماعیل وجه داوا چې څومره انبیا په بنی اسرائیلو کې راغلی کا دا د اسحاق علیہ السلام په بچو او هر چی اسماعیل علیہ السلام دے داغا پا بچو کی خود صرف یو نبی راغلے رے محمد صلی اللہ علیہ وسلم او داغا وجل چی داغا ذکر بروس تا پنور و انبیاء ہو کی کئی پاخر کی بداغا ذکر کئی دے کل چی انسان بچے ہوشی کا زلے خوشحال چی چی زمان نسل بامش پاتی لگ او بیا چی دا بچی بچے ہوشی نداول بیا دا خوشحال خبر ہے ذکر اللہ دلتا دوانا ذکر کے اسحاق و یعقوب بخلے میں او دتا اسحاق علیہ السلام او یعقوب علیہ السلام او کلن حدینا ٹولو تمنگا ہدایت کلے ہو دیتو سوانا یعنی ٹولو تمنگ کلک والے ورکلے او پتوحید بان دا ٹول کلک او پتوحید بان ہدایت نہ دے دے کے مراد ہدایت نبوت نہ دے مراد ہدایت و نبوت چی رے دا پا عمل بانے نمیلاوی بلکہ رے کہ مراد دے ہدایت نصرے ہدایت و توحید مراد دے سیہ قیلہ توحید میں وہ تنصیب گیا نو علیہ السلام تا حدینا منگا ہدایت کلے ومن قبل و مخیر دینا ومن ذریتی ہی اوزن پا اولاد دنو علیہ السلام کے داود علیہ السلام مو دا ہی زمیر چیرے چاہتا رہا جیرے دا نو علیہ السلام توارا نو علیہ السلام پا اولاد کی داود علیہ السلام سلیمان علیہ السلام ایوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام حارون علیہ السلام دا چیرے نوح تے ذکر آجے کو چی رستا پکے لوت علیہ السلام پا اولاد کی را روارا اور دا ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کی لوت علیہ السلام نو دید وجن زمیر نو علیہ السلام تراجے کول پکاری امام بغوی محی السنہ اغوی چے زمیر نوح تذکر آجے رے چے لوت علیہ السلام پا ابراہیم علیہ السلام پا بچوکی نراجے لے اگر چے زن اہل علم ویری زمیر ابراہیم علیہ السلام تراجے کول سیدی لے وجہ دسی را چے لوت علیہ السلام اگر کر ابراہیم علیہ السلام بچے نو اور آرہ یوکا اور آرہ ہم پو حکم دا بچی کی رازی لگ نو زن دا اولاد دا ابراہیم علیہ السلام نا داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام و ایوب علیہ السلام و یوسف علیہ السلام و موسیٰ علیہ السلام و حارون علیہ السلام و کذالک نجزی المحسنین دیکھیں من ذریتی داود اصل کی کلام دارے حدینا من ذریته داود و سلیمان و ایوب دا مانا مراد اگئی تم اللہ ہدایت کلے دارست کذالک اٹکے پاگئی دلالت کی وکذالک نجزی المحسنین و داشان بدلور کو من خیستا عمل کو ان کتا دا توحید خیستا عقیدہ اللہ محسنین لور کی لگ